الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزتمنو زر حکیم جان نزل بیت سو پدرن خدمت کی حاضرم عزتمنو د کوم بابا تو سو موسر کسو دا غی بابا دی سی ورز موتا سحر ټیم خپل کور تر نو وتلی و دی سپین شګین رغله و او ډیر زیات په بعد حال کې به دینه مونږ ویډیو کړو بیا الحمدلله مسافرونو ورونو سره سی یو بل زینه پیسې و ترستولې وی چاغه کې 5000 روپے مو ته په اکاونټ باندې موصول شي مو به کیش اکاونټ 5000 نورې چکمې وی غام په اکاونټ باندې موصول شي وی باقی چا 10000 روپے رستولې وی غو کې دینه 3000 روپے کړې وی چې 3000 روپے به دخته ویر کوی نو غام هغه نه رغلې وی دینه علاوه یو کې نه یو ملګری څه پیسې رستولې وی 31-32000 روپے وی چاغه کې دیتا تقریبا 10000 روپے خپل ایثار سیدل نو غام دغه ته راغلی وته او 20000 روپے چکمې دی هغه یو مرګری سعودیان رستولې دی هغه هم دغه دی او ټوټل تقریبا 41500 روپے چکمې دی دا دغه بابا تر غلی دی او دغه بزوز دته ور کوم دا سره وخت بابا الله دې قبول کړي دنیا او اخرت یې دوی ته اجرونه ورکړي الله دې دنیا او اخرت ښایسته کړي ها بابا ته دا څومره روپے ملو شپې وګڼه عزتمنو کومې پیسې درته راغلې وې دغه بابا ته دغه مونږ ور ورسولې چې د کوم دي امانات وو او څومره هم کسانو پیسې رستولې دي هغو زړه نه شکریا دې کو بابا الله دې ورته قبولې منظوري کړي الله دې دنیا او په آخرات بوي تا په غوږونه وارکړي الله دې ښایسته کړي دنیا او آخرات ډېره مننه عزتمنو ټولو ملګرو یو جهان مننه کوو چې دا غریب انتهایي زیات مشکلې کو او دا هم دومره غټ رقم نه دی خو بیا هم د دې زندگی کې څه نه څه انتظار ورواستای شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ